Bismillahirrahmanirrahim. راځو زمونږه next topic دی چې مونږه څنګه کولای شو چې Active Directory DNS DHCP installation دغه درې چې کوم ما یادونه وکړه د installation به مونږ څنګه کوو په سرور 2012 کې نو دغه installation لپاره زموږ سره virtual machine هم آن دی دا کوم چې کمپیوټر دی زموږ سره کوم سرور 2012 کې انسټال دی صحیح ده همداشان ګورو چې دې کې مونږه دغه فیچرز چې ما یاد کړل اکټیو ډایرکټري ډومین او همداشان DHCP DNS دا به مونږه څنګه انسټالو د دې انسټالیشن لپاره به مونږ راشو سرور مینیجر باندې یو کلیک په سرور مینیجر وکړو او چې سم ته انسټالیږي دا ډیشبورډ زموږ سره کولا شو دې ته ویل شي ډیشبورډ صحیح ده نو اوس دا فرست ټایم دا لوډینګ کوي چې زموږ سره انسټال وي هلته اوس کوم هایپر ویو باندې خپل ټاپک کړو هغه دې زموږ سره راغلی او چې کومره فیچرز رولز انسټالیږي هغه زموږ سره دلته کې راځي په ډیشبورډ کې زموږ سره وي او همداشان په دې ټولز کې هم زموږ سره وي خو د دې ځای نه تاسو اوپن کول غواړئ کوه د دې ډیشبورډ راځي او د دې ځای نه اوپن کول نو دواړه درته یو شان دي راځو موږ خپل ټاپک ته چې موږ څنګه کولی شو چې ADDS یعنی Active Directory Domain Services او همداشان DHCP Dynamic Host Configuration Protocol او همداشان DNS Domain Name System چې نیم ریزرویشن لپاره استعمالیږي دغه فیچر به موږ څنګه انسټالو اډ رول ان فیچر باندې به یو کلیک وکړو دا بیا نیکسټ کو بیا به نیکسټ کو او بیا به نیکسټ د نیکسټ دفعه چې اوس کوم فیچر ته انسټالول غواړئ د رولز ته رولز ویل شي دلته چې څومره تاسو دا وینئ دې ته رولز ویل شي او دې پسې نیکسټ چې کوم کلیک هغه د دې فیچرز دي نو اوس راځو موږ دلته څه انسټالو چې موږ اکټیو ډایرکټري ډومین سروسز زموږ یو دا پکار چې باید انسټال کړو اټ فیچرز او همداشان زموږ DHCP پکار ده ډاینامیک هوست کنفیګریشن پروتوکول څه کوي کمپیوټر ته اتوماتیکلی آی پی ساين کوي او همداشان بل زموږ سره DNS ډومین نیم سیستم چې د نیم ریزرویشن لپاره استعمالیږي نو دا باندې هم یو کلیک کو اډ فیچرز دا به نیکسټ کو بیا به نیکسټ کو یو نیکسټ کو بیا به نیکسټ کو بیا نیکسټ او اخر کې انسټال دا فیچر چې زموږ سره انسټال شي بیا راځو یو سټیپ بای سټیپ باندې کوو چې دا به موږ څنګه کنفیګر کوو دا خو سمپل انسټالیشن خو انسټالیشن وشي او باقي بیا کنفیګریشن د دې ټولو پاتې دی چې هغه بیا موږ څنګه کوو لپاره ویډیو فاست کوم او بیا راځو زموږ سره لا په پروسس کې دی انسټالیشن زموږ سره کمپلیټ شو ټول هغه فیچرز هغه رولز چې زموږ سره او لکه DHCP DNS او همداسې اکټیو ډایرکټري کوم چې موږ هلته د انسټالیشن لپاره ورته چیک آوټ کړی او زموږ سره انسټال شو او د هغې نه بعد دا زموږ سره ریسټارټ غواړي دا به زه کلوز کوم او دلته به تاسو نوټیفیکیشن ته راشئ دلته موږ ته وایي چې دغه کنفیګریشن چې DHCP دی دا لا پاتې دی چې نه کمپلیټ DHCP کنفیګریشن تاسو کولی شئ دا څه وکړئ دا کنفیګریشن دې کمپلیټ کړئ په دې باندې یو کلیک وکړئ صحیح ده کومنټ کلوز بس دا زموږ سره کمپلیټ شو همداشان بیا اکټیو ډایرکټري کنفیګریشن کول دي صحیح ده دا ګوره هغه پروموټرانو خو دا زموږ سره ټایم غواړي دې نه مخکې باید د دې ریسټارټ لازمي وي نو نوټیفیکیشن پرېږدو لږ انتظار کوو تر څو زموږ سره څه فیچرز دي د نور څه انسټالیشن او دا کمپلیټ شي هغې نه بعد بیا موږ سیستم ریسټارټ کوو خپل ټاپک ته به راځو دا زموږ سره انسټالیشن اف اکټیو ډایرکټري DNS اینڈ DHCP